أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټولو ملګرو ته د زړه د تله سلامونه وایم الله د وکی چې روغ جوړ او خوشحال وای ملګرو د ډېر لږ څه وخت نه دغه یو غروان و چې که چیرې پی ټی ایم خاموش شو یا غلی شو که څه هم پی ټی ایم نه غلی و نه خاموش و د خپل اولس غږ یې پورته کوه ټیک ته د پی ټی ایم په جنګلي په اولس کې د غټو جلسو په مطابقت سره شوې وه غټې جلسې خلکو نه لیدې نو هغه چې کوم وړوکي وړوکي پروګرامونه و اکټیویټیز وې هغه هم بیا په یږي شان نه شمارېدلې خو هغه هم د تحریک او د اولس د دواړو ضرورت و عام اولس ته صرف د جلسې نه بلکې عام په واړه توګه باندې کلی کلی ته تګ هم دا هم د تحریک هم او د اولس د دواړو ضرورت وي چې یو بل سره پوه کړي یو بل په کیسه سره وکړي نو زمونږ هغه عمل شروع و خو بیا هم د جلسې غوښتنه وه د ملګرو او جلسه به ولې نه کیږي ځکه به هم کیږي چې اوس هم لا پښتنو ته ډېرې مسلې دي اوس هم لا ډېر آی ډی پیز متاثرین د وزیرستان او د نورو علاقو په افغانستان کې پراته دي د واپسې لارې یې نشته دی اوس هم لا په بارډر باندې د پښتنو سره د کاروباري خلکو سره په دې لارو کوم رویه جوړه ده شروع ده لا اوس هم نه خو روان ورته سزا میلاو ده نه تایر ده ورته انصاف میلاو شوی ده نه نورو پښتنو ته لا خو د میسینګ پرسن کیسه په یږې ځای دی لا خو د چمن نه واخله تر سواته پورې بیا د یو نوي جنگ داسې به وایي چې که هغې تیاری کیږي بیا خلک راوستلو کوششونه کیږي اوس هم له د خلکو په ځمکې په سکولونو کالجونو باندې قبضې لا پرتې دي اوس هم له د علم غرونو نه واخله تر فاټا غرونو پره دا د دغو خلکو نه دوی ډکړي دي نو دغه مسایل چې ډېر په لوړه کچه باندې دلته پراته دي د دغې دپاره غږ پورته کولو دپاره به پښتون ژغورنه غورځنګ پی ټی ایم د خپل قام وطن د اولس د غږ پورته کولو دپاره به 12 جنوري 2019 شي 12 جنوري 2019 ته به د زیلبنو په حدود کې په یو سوټیبل ځای باندې په یو مناسب ځای باندې شالویه جلسه کوي اولسي د اولس لخوا د خپلو مطالباتو دپاره په دې جلسه کې به د پښتون وطن د مسایلو په حقله خبره کیږي دغې جلسې په اختتام به د پښتون وطن د اتفاق او اتحاد لپاره یو عملی فرموله د قام مخته کېښودل کیږي چې په هغې کې څنګه د قام په دلته یووالی راتللی شي په دې جلسه کې به د میسینګ پرسنس دپاره غږ پورته کیږي په دې جلسه کې به د پښتون وطن ته چې یو ځل بیا د ترهاګرۍ دلته د ترهاګرۍ ته لار جوړولو کومه رویه روانه ده د دغې پر خلاف به غږ پورته کیږي په دې جلسه کې به د ټارګیټ کیلینګ خلاف غږ پورته کیږي هغه ټارګیټ کیلینګ چې په وزیرستان کې دی په باجاوړ کې دی یا په بل ځای کې روان ده یا په سوات کې چې اوس یې یو مشر هلته وویشتو په ټارګیټ کیلینګ یا په نورو علاقو کې کوم روان دی د پښتونخوا دغې ټارګیټ کیلینګ خلاف به غږ پورته کیږي په دې کې به د بقاخیل کیم د بند ساتلو خلاف آواز پورته کیږي په دې کې به په افغانستان کې پراته آی ډی پیز د واپسي دپاره غږ پورته کیږي په دې کې به د روانور پر مخالف دا خو جنوري ده د روانور پر مخالفت د ده په دته سزا ورکولو دپاره به غږ پورته کیږي د طاهر داوړ سمیت د ده سره نور په زرګونو چې دلته پښتانه ووژل شول د دغو پښتنو د انصاف دپاره به غږ پورته کیږي د ارمان لوڼي د دریم جون د واڼه واقعیا داسې د خړ کمر د سپېڅلې شهیدانو دپاره به دلته غږ پورته کیږي دلته به د دوی خبره کیږي دا به د دوی سټیج وي د پی ټی ایم بندي ملګري حنیف پښتین دی ورسره ملګري دي اختر خان دی عارف دی جهانګیر دی او یا شیراز مومن دی د دغې راخلاصېدلو دپاره به غږ پورته کیږي په بارډر باندې د پښتنو سره چې کومه رویه روانه ده د دغې پر خلاف چې دوی د دوی کاروبارونه د دوی نه واخیستل د دغې پر خلاف به غږ پورته کیږي
قبضه که په سکولونو دي که په کالجونو دي که خواځا خیله ګرلز کالج دی، داسې که په وزیرستان کې دوی غرونه نیولي دي، که په باجاوړ کې په بل ځای کې نیولي دي، یا په کوم انداز باندې ها قبضه شوي دي د پښتنو په خاوره، د دغې پر خلاف به غږ پورته کیږي، د خپلې خاورې غږ به پورته کیږي، د پښتنو خبره به په پښتو ژبه کښې پښتانه ځوانان مشران سپین ږیري خوندې ورونه ټول پورته کوي. د دغې دپاره تاسو ټولو ته دعوت دی، ښه په ډاډه زړونو راشئ، خامخا او د خپل وطن غږ پورته کولو کې د پښتون وطن سپېڅلی تحریک پی ټی ایم سره، لکه څنګه چې همیشه پښتانه ودرېدلي دي، دلته به هم درېدلي وي. او په آخر کې نن هغه ورځ ده په کومه ورځ چې بشیر بلور باندې خودکش شوې وه او هغه شهید کړی شوی و. د بشیر بلور شهادت ته سلام، د ده خپلو خپلوانو او د ملګرو صبر حوصله او زغم ته هم سلام کوو. په افغانستان کې ټول ټاکنې وشولې، په هغه کې اشرف غني بریا موندله، دعا ورته کوو چې خدای پاک دوی ته په افغانستان کې د سولې او امن راوستلو کو همت ورکی او دوی همت وکی چې دغه یعنی دا وطن افغانستان یو سولهیز ملک جوړ شي، په دغې کې سوله وي، نه د یو لخوا هم مرګونه نه وي بلکې ژوند وي. خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره. یو جهان مننه، ډېره مننه.